Because or so is a conjunction. The because माना دا په پښتو کې ځکه په اردو کې کیوں کې او د so is a conjunction माना دا په پښتو کې ځکه इसलिए اوس د دې دوانو په مابین کې چې کوم فرق دی راځي چې هغه وګورو نو اول به because وګورو structure دا یو مهم پارت وي دا هر یو ګرامر نو د because structure سره په دې طریقه دی چې first به وي result after that because and then reason definition because is used to express reason of an action because دا مونږ لا هغه reason شو کوي هغه وجه مونږ لا ښایي د کومې د وجې نه چې یو کار کیږي من یو کار چې د کومې وجې نه کیږي نو هغه مونږ لا because شو کوي and note that reason comes after because او دا هم نوٹ کوي چې reason دا به د because نه پس استعمالیږي یعنی because او بیا به پسې هغه پات وي کوم چې مونږ لا reason شو کوي یعنی دا سنټنس به په two parts باندې وي first parts به result وي او دا result دا به د کومې وجې نه چې کیږي هغه وجه به د because نه پس explain شوي وي لکه په دې examples کې Majid did not go to school because he was sick. اوس کا د example لا وکتلی شي د دې first part چې کوم د Majid did not go to school Majid school لا نه وتلی نو دا اوس یو result دی یو کار دی او دا د څه په نتیجه کې شوی دی because he was sick ځکه چې هغه بیمار و نو د ماجد د سکول لا نتله دا ځکه شوی دی چې هغه بیمار و نو he was sick دا اوس reason دی او کومه چې د because نه پس راغلی دا او همدغسې he did not go to school دا اوس زموږ سره result دی او because he was sick دا زموږ سره اوس reason دی نو زه امید لرم چې تاسو به پې پوه شئ اوس راځئ چې بل example وګورو I ate apple because I was hungry ما مڼه وخوړه ځکه چې زه وږی وم اوس که دې example لا وکتلی شي او دلته دا کوم result دی action دی I ate apple دا مڼه خوړل دا د څه وجې نه شوې ده د څه په نتیجه کې شوې ده دا because I was hungry ځکه چې زه وږی وم نو دلته اوس دا reason I was hungry comes after because the because نه پس راځي نو point note کوي چې reason با د because نه first وي او result یا action دا به د because نه اول وی لکه په دې example کې I ate apple because I was hungry اوس دا sentence دوه پارت لري یو پارت دی مڼه خوړل او second پارت دی زه وږی یم او دا دواړه سره connect کړي دي link کړي دي conjunction because نو تاسو لا پته ده چې په شروع کې مونږ وویل چې because دا reason express کوي نو I was hungry دا reason دی او I ate apple دا د reason په نتیجه کې دا مڼه خوړل وشول یعنې که زه وږی نه وې نو ما به مڼه نه خوړه نو زه امید لرم چې تاسو به په because باندې پوه شوي because is used to express reason شو کوي او دا reason به د because نه پس
استعمالیږي، یعنی د بیکوز نه پس به راځي او د دې ریزن په نتیجه کې چې کوم کار کېږي د دې ریزن چې کوم ریزلټ وي هغه به د بیکوز نه فرست وي. اوس هاو لوک سو اوس راځي چې سو وګورو چې د سو از ا کنجنکشن صحیح استعمال په کومو ځایونو کې کېږي او د بیکوز او د سو په مابین کې فرق څه دی. نو لیټس سٹارټ. سو the structure is reason. The reason na pas comma او بیا پسې conjunction so او پسو پسې بیا result. یاد دی وی چې د سو نه پس result استعمالیږي راځي. یو ځل بیا reason comma so او بیا پسې result. دا د سو structure او که تاسو د بیکوز او د سو د structure comparison وکړئ نو تاسو لا به ډیفرنس ډیر زر معلومه شي. هغه داسې چې بیکوز به ریزن شو کولو خو سو دا ریزلټ شو کوي، یعنی د سو نه پس په ریزلټ وي او د سو نه مخکې به ریزن او بیا به کما وي. کما دا ډیر امپورټنټ دی، دا به خامخا یوز کوئ. نو ډیفینیشن یې څه په دې طریقه دی. سو از یوزډ ټو ایکسپریس ریزلټ. سو دا ریزلټ مونږ لا شو کوي او بیکوز به مونږ لا ریزن شو کولو. اوس راځي چې دا مثالونه وګورو د دې دپاره چې دا کنفیوژن زمونږه زیرو شي. I was sick so I did not go to school. اوس که دې اگزامپل لا وکتلی شي نو دا اوس ریورس شوی دی. دلته فرست ریزن دی I was sick، زه بیمار وم. بیا کما so I did not go to school، نو زه سکول نه وم تللی. نو کله چې ریزن فرست وي نو بیا به سو وي او د سو نه پس به بیا ریزلټ یعنی نتیجه وي. یا لکه په دې بل اگزامپل کې I was hungry. زه وږی وم، دا اوس ریزن دی. so I ate apple، نو ما مڼه وخوړه. دلته اوس که وکتلی شي دا ریزن فرست دی او بیا په ریزن پسې کاما او بیا سو او د سو نه پس ریزلټ. نو دا و د بیکوز او د سو په منځ کې